سنچی هجری و نبی علیہ الصلوۃ والسلام خوب ولیدو چې د خپل صحابه کرامو سره تللی دی او د خانه کعبه طوافونه کوي عمرې له تللی دی. سحر شو نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابه کرامو ته فرمایل زه په خوف کې تللی ما عمره مې کړې ده راځئ چې زه عمرې نه. صحابه کرامو سره روان شو نو چې کله مکی مکرمه ته ورسېدل د حدیبیې مقام ته او مکی والو خبر شو چې نبی رسول الله سره د صحابه کرامو مکی ته را روان دي نو د خپل بیزتی ګڼله ویخه زمون دشمن زمون کلی ته را روان دي مونږ په خبر نه یو نشی راتله مکی ته. الته نبی رسول الله د حدیبیې په مقام کې بند کو منه کو په مخ کې مرزا نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل مونږ جنگ لنی راغلی مونږ اصلاحي لدی راغلی مونږ ځان صرف عمره کو واپس زوتا است مونږ سره وایو خدای الله کور لراغلیو وینه شهرات له مخ کې نه شهرات له د حدیبی په مقام کې ایثار کړو او بیا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره داسې په شرایط باندې صلح وکړه چې هغه شرایط بالکل د منلو نو خو نبی علیہ الصلوۃ والسلام د الله په حکم سره هغه شرایط ته غاړه کې خودله هغه غیر چاپیره صحابه کرام موجود عمر رضی الله تعالی عنہ موجود داسې یو زورور صحابي موجود هغه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر رضا سره د شرایط ته غاړه کې خودله دغه شرایط ته غاړه کې خودله پاره کې یو شرط داو کنه یو شرط داو چې د مکه مکرمه نه یو کافر مسلمان شو مدینه منورې ته تاسو له درغه مونږ ته واپس کوی کوی سره مسلمان شو مدینه ته درغه مونږ ته به څه کوی واپس کوی خو کو نعوذ بالله الله دې نه کې تاسو نه یو کس مرتد شو کافر شو مونږ ته مکه ته راغی مونږ به واپس کو دا څنګه عجیب شرط کو زمونږ نه کس درغه تاسو به واپس کوی خو کو تاسو نه کس راغی نو مونږ به نه واپس کو اسی عجیب شرایط کې خودله نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم منل خو چې دا شرایط لیکل کېدل کنه لا دا شرایط لیکل شوی نو چې په دې دوران کې صحابي راغی ابو جندل رضی الله تعالی عنہ دا هغه صحابي چې د په زنجیرانو کې تړل شوی وو په زنجیرانو کې تړل وو په خپو کې بیړۍ پرتی وي او نبی رسول الله سلام ته ځان را ورسو وی الله پاک پیغمبر ته ځان را رسول ما بوز دوی نه ورکای ما به دوی نه ورکه زما حالت ته وګوره زه دوی تړلې ما اسلام راوړې خو ما مکې ته نه پریدي دا خو چې تاسو دلته رااله چې ځان مې درته راورسو د دې ابو جندل رضی الله عنه پلار سهیل ډېر په دغه ټیم کې مسلمان شوی نه دی دا معاهده د لیکله د کافرو د طرف نه سفیر دیو نو د لیکل کول او زوی مسلمان شوی چې مسلمانانو ته ورسېدو نو سهیل ورته ما ته زما زوی واپس کا نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل ما خو در سره شرایط لا لیکلی نه دي دا خو چې سره کله اولی کم بیا بر سره په دې معاهده ما غولا شرایط لیکلی نه دي هغه په دې دوران کې راغی نو چې مونږ لراغه ما خو سره لا دا نه معنی کړی دی خو لا در کوم نه دی خو مخ کې راغی د شرایطونه کنه هغه ته کو شرایط لیکل شي دي او کو نه دي خو دې به مونږ ته حواله کوي دې به مونږ ته حواله کوي نبی علیہ الصلوۃ والسلام یې رد دوی له کافر له ورکه کافر له ورکه ابو جندل رضی الله تعالی عنہ چې کړي مسلمانانو ته وې اے مسلمانانو ما ته وګوره په کوم حالت کې تاسو لراغله ما زه مسلمان شوم دوی ما د اسلام نه اړای او تاسو بیا ما دوی ته سپارئ نبی علیہ السلام ورکه زمون معاهده په ماتیږي چې کله دې ورکو کنه نه روانیدو دې په جړا شو نبی رسول الله والسلام ورته فرمایي اے ابو جندل صبر کوه الله تبارک وتعالى بستا د پاره ان شاء الله یو لار روباس صبر الله یو لار روباس دې مکه والو بوستو چې نبی رسول الله څنګه مدینه منورې ته ورسېدو په دې کې یو بل صحابي راغی ابو بصیر رضی الله تعالی عنہ ډېر هغه د مکه مکرمه مدینه منورې ته راو تختیدو وی الله پاک پیغمبر زه مسلمان شوم خو چې دې څنګه راو رسیدو په دې کې پسې شاته دوه کافر راو رسیدل وی ابو بصیر زمون سړی دی د مکې نه راغلی مدینې ته کار سره دا لیکل کړي دي چې کوم سړی د مکې نه مدینې ته راغی مونږ به در واپس کوو مونږ ته سړی واپس کا ابو بصیر رضی الله تعالی نبی رسول الله ته فرمایل ما ورته واپس کا
ما ورته ما واپس کو دوی بیا ما د اسلام نه اړی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل ابو بصیر ما معاهده کړی ما لیکل کړی د دوی سره ویزا صبر کوه الله تبارک وتعالى بستا د پاره لار رو باسي هغه دوه کافر توري نیولې ابو بصیر رضی الله تعالی د ځان سره روان کو مکه مکرمه ته پراره باندې تل غب شپ لګي خبرې کوي د ابو بصیر رضی الله تعالی په کې یو تن ته وي ویل کې دا تور د ډیره زیاته مزیدار ده خسته تور دی پیدا کړی ده کنه نام څه کم کله غونته شه دا به سره په خپل صفات ډیر خوشاليږي چې معمولی غونته صفات یو کې دی به په ځان نه پويږي په جامو کې نه ځيږي کنه دا هم دغه شانتي شی وو د صحابي ورته ابو بصیر رضی الله تعالی عنہ دا تور دی ډیره خسته پیدا کړ ډیر کلی تور دی دا هغه ورته یو کنه دا ډیره خسته تور د ما په ډیر خلکو د دې تجربه هم کړی دا ما په ډیر خلکو د دې تجربه هم کړی دا او ور یو ته زه ته خو پراس کې لګو ګوره کنه چې هغه له ورکړه هغه تاو شي سټی تی وو هغه په دې باندې تجربه وکړه هغه نه سټو کابیر مردار کو چې ورته کو هغه بل ته جو کتل د کار خو تمام هغه په منډه شو اوس به ما په سر روان دي هغه په واپس کې مدینه منورې ته راو تختیدو چې مدینه منورې ته ځان ورسو نبی رسول الله سلام ته وویل دا الله پاک پیغمبر ابو بصیر را پس روان دی هغه یو خو ختم کو زمان نمبر دی هغه یو خو په لار کې کار یو تمام کو او زمان نمبر دی په ما پس روان دی خو ما تخلاص کا ابو بصیر رضی الله تعالی څنګه راغی په پس کې دا الله پاک پیغمبر ته خپل وعده پوره کړی دا تاسو دوی ته واپس کړی با ستا په معاهده کې ما خیانت نه کړی تاسو دوی ته واپس کړی و ما ورله په لار کې کار تمام کړی لومبه خو ته دی حواله کوي درته حواله کا نبی رسول الله والسلام ورته فرمایل اے ابو بصیرہ ته جنگ بیا تا ودای ته بیا جنگ تا ودای ګورته بیا جنگ شروع کړه دا سم کوا چې دا خبر ابو بصیر رضی الله تعالی ووري دا کنه ډایرک روان شو د الله پاک پیغمبر سره چرته جنگ نه جوړو ما روان شو د دې ځاینا د مدینه منورې نه روان شو او لار دریاب ته وته د دریاب په غاړه باندې کې ناستو او الته کې نه آبادی و هیڅ نو زه بدلته د الله نه امداد غواړم خو مکې ته نه ځم د دریاب په غاړه باندې کې ناستو اوس ته سوچ وکړه چې خوش بیابان ځنګل دریاب جون به څنګه تیرا نه آبادی هیڅ نه خو د دین اسلام د پاره په دغه بیابان کې پریوتو ویزا زه نبی علیہ السلام له نظم زکه چې هغه ته په تکلیف جوړیږي معاهده ماتیږي خو مکې ته نظم زکه هغه می بیا کافر کوي زبرې دریا په غاړه پروتیم زما الله شته دی بیا بچ د مکې مکرمه نه کم تن مسلمانې د کنه نه خو مدینه ته تلل شو ځکه نبی اسلام سره د جنگ بندي معاهده شو هغه په ابو بصیر پسې ته د دریاب غاړې ته التبتو نو الته دي جمع کېدل نه ځان له پوه تیار شو زکه چې کم کس به مکې راوته مسلمانې دی با په نبی اسلام پسې خطرې نه شو د جنگ بندي اعلان شوی نو ته به د دریاب غاړې لالته پاتې کېدل نو چې الته به د کافرو کافرت لکره دوی به په لاره کې ناستو په لاره کې به ناستو هغوی د سفر نشو کولی په نبی علیه الصلاة والسلام پسې مکې ور سوال جواب راولېږل وایي د دې خپلولۍ لحاظ وکړه خو دغه خلک ځان ته روبله دغه خلک ځان ته روبله موږ پې نه یو خفه ځان ته مدینې ته بوځه چې زموږ سره په دې معاهده کې داخل شي چې موږ د دوی نه خلاص شو نو نبی علیه الصلاة والسلام په ابو بصیر رضی الله تعالی پسې خط ولېږو وی ابو بصیره ته ستا ملګري چې څومره دي راځئ مدینې ته ماله اوس راځئ نو چې کله د نبی علیه السلام خط هغې ته ورسېد که نه ابو بصیر رضی الله تعالی حالت د ځنکدن کې و د دریاب په غاړه پروت دی بلکل اخري ټایم یې سلګۍ وي نو چې د نبی علیه السلام دا خط یې ولید د سینې سره یو ځای کړو په ژړا شو مدینې ته اجازت میلاو شو خو زه نشم تللی په دغه کې ټایم کې ساه ورکړه دا حالت په صحابه کرامو باندې تیر شوی دی دا حالت په صحابه کرامو تیر شوی دی د دین اسلام قدر به ولې د هغې سره نه مونږ سره چې د دین اسلام قدر نشته احترام نشته عزت نشته په تیاره میلاو شوی ما تا ته په دین اسلام څه میلاو شوي دي څه تکلیف میلاو شوی د مسلمان په کور کې پیدا شوي یو بس مسلمانان یو داسې ښایسته بیانات اورېدلو دپاره زموږ یوټیوب چینل واجد اسلامیک سټوډیو سبسکرایب کې پته به تاسو ته انشاءالله العزیز ښایسته واقعګانې او بیانات ملاویږي او د ګنټې د نشان سره کلیک تاسو ته آینده نوې ویډیوګانې مخې ته راځي
او د خپل ملګرو سره د عظیم شریکه کې والسلام. ډېر ډېر مننه.